دا ایو د دې کې بده غتلې او دا تیر ها دلته به جګ بده دې کې ورکو دلته به سربانډ ورکو یو غیبال ته یو بدل ته او دا غبه چې روان او دا به چې نو دا شاته به سده روان او بده به چې دا چا به چی وکړه بده به لاسی خو دی ولکا دا یې ګیرو او ګیرو نو کومول او زه تاول به دې نه کوله نور بغوان روانه کړي و به بس تاول لا تاول به مسی کول کړه دا مې چنده مې چن په خو باندې با چې غنم خلکو کله ورکول کړو یو پل د پاسې او یو پل دلته کوزي دا تاسو کته شي دا کوزه پل دی دا ور دې پاسه پروت دی دې کې به غنم ور واچ یمنسکی او بیا به دا پل زه تاواو دا جرنده دا او دا په بو باندې چلیږي ستړي مشه وخت مو په خیر ګران کتونکو شه خالص تاسو په درانه خدمت کې حاضر دي او مشران به ویل چې هنر زده کو د کندو په سر کې دا وخو راځي نن د زله با جوړ د یو داسې هنرمند داسې یو دستکار رسره ناشته چې هغه صرف د با جوړ نه بلکې نور علاقو ته هم زی او دا چې کوم په لاسو باندې جوړ کړی شوي توکي دي د هغه نمایشونه کوي څومره چې غټ غټ ایونټس کیږي نو دی دغه سیزونه وړي او د هغو هلته نمایش کیږي مختلف قسم سیزونه دی جوړ کړي دي او یو څو سیزونه ورسره صرف په دې باندې جوړی داسې غټه ټکنالوژي ورسره نشته دي داسې یو غټه کارخانه یې نه ده چې په هغه کې د سره مختلف قسم سیزونه ورسره دي مختلف قسم مشندرین او سامانونه ورسره دي دوی پرې جوړوي سمپل یو اره ورسره ده یو سره چاقو دی او یو سیزو سره بل هم ورسره په دغه باندې لګیا دی کار کوي د زله باجوړ سره یې تعلق دی تاسو ته هرکلی وایو او څه نوم هم دی اورېدونکو سره خپل تعارف ولوکي نو زمانم خو بادشاہ رحمان صافی دی او د شیخ کلی سره تعلق لرم تاسو کوم د دستکاری کوي ته دې سم څنګه شوق رالی نو دې ته خو شوق زما په دې وجه رالی کنه په دې کې بیا زه ته ځن شینه دسی و چې زمونږ د پښتنو د ثقافت شینه وو او بیا هغه ما ځان سبا سوچ کوم چې دا خو د څه نور چې پیدا کولای مې په سګر دې نو هغه هم د وسنه بار و خو ما راشه دا د لرګي په شکل کې جوړ کوم او دا به زمونږ سره چې یادگار پروت دی نو بیا د هغې نه مې چې دا شروع وکړه بیا د هغه پښتنو ځینې شی نه سي و چې ما نه دي لیدلي اوس هم دنیا شی نه دي خو هغه ما نه دي لیدلي او کوم مې چې لیدلي نو هغه شی نه چې دی نو هغه ما جوړ کړي دي او ځان سه مې ښودي دي نو بیا په هغه وجه باندې بیا چې په دې نورو شیونو باندې مې شروع وکړه د دې وخت دا جدید جدید یو شی بنګلې او چې څه شی بس مخې له څه شی راشي بیا په دې باندې مې شروع وکړله تقریبا د کم وخت نه تاسو دا دستکاري کوئ دا لاس جوړ کړی شوي توکي جوړوئ یا دې تقریبا دا څوارلس کاله وشو چې په دې باندې ما شروع کړی ده څوارلس کالو کې تقریبا چې تاسو به اسې اندازې مطابق څومره سیزونه جوړ کړي دي تعداد درته معلوم یاره ډېر شی مې جوړ کړي دي اورې ډېر دي تقریبا اوس نشو ویلی خو د سو ایک سو پچاس شیونه ما جوړ کړي دي داسې لږ بګه کوم سیزونه چې تاسو جوړ کړئ کوم چې زموږ ته ښکاري په کیمره کې اورېدونکو ته او کتونکو ته هم ښکاري دا تاسو خرڅوئ که نه صرف اسې شوق هم دی ځان سره مې ایښي څه پې کوئ بیا په دې باندې نو دا خو داسې چل دی که نه چې په خرڅ باندې خو دغه دی دا زه خو د دې قیمت زه کوم قیمت ویم نو هغه قیمت دې باندې ما ته څوک نه راکوي که نه نو بس د هغې نه دې خوا چې دی نو هسې ولې نه درکوي دغه دومره قیمت نو خو قیمت دا نه راکوي چېره دا ما جوړ کړي دي زما سره لکه اوزار موزارو مسله خو نهشته درې شی نه دي یو چاقو دی یو اره ده یو پیشکش دی په درې شیونه مې جوړ کړي یو شی زه په دوه نیمې درې میاشت کې تقریبا زه برابر کړم که نه نو چې د هغې زه چا ته ایک لاک دس ایک لاک بیس ویم نو هغه خو هغې ته ګاک نو نه خوږه یو اوس لکه دا مینار پاکستان دی دا ما تقریبا پینتالیس ورځو کې جوړ کړی دی که نه نو پینتالیس ورځو چې هغه پنځوس زړیم پسې ولګوه دې څو روپۍ راځي نه غومره بیا هم ګاک نه ورکوي که نه یاره وخت خو دا زما د شاته دا بنګلې پرتې دي که نه په دې بنګلو باندې ډېر وخت لګېدلی دی ځکه چې دې کې دا یوه بنګله ده زما شاته چې پرته ده تقریبا اووه چته ده که نه نو په دې وخت لګېدلی دی بیا درې چته څلور چته په هغو باندې چې دی نو چې دغه چې څومره چتونه سیوا کېږي نو بس هغومره په دې باندې وخت ډېر لګېږي اسې تقریبا یو درې میاشتې کوم جوړ کړي درې میاشت کې تقریبا دغه درې میاشت کې دا یو بنګله ما جوړه کړې ده د مصوري وسه کوي یاره دا مصوري خو دا شیخ اصلي کې ما شروع نه دقینه کړې ده نه چې کله وړو کې وم کنه هغه وخت نه والا د دې کپنه پوري دې نه مخکې بجې نو ما دا نقش سنترین جوړولې غرون نو پلون نو ګالی او دا شینې نه دا شینې مې جوړوله دا بس شي جوړول په برش باندې جوړول په رنگ باندې کنه امده سي د لرګینه
نه نه داسې به مې جوړول په قلم باندې یا پنسن شو یا قلم شو دا مې جوړول که نه نو بیا د هغې نه چې دی نو هغه شی خو ډېر د دنیا په کوم ځای ته به چې لا مړه مسې ښایسته دیوال څه شی مې لپاره به ماخامخا یو څه شی به مې پرې جوړوو بیا د هغې نه دې خوا چې دی نو بیا څه وخت مې ټیلري شروع کړه څه ټایم مې بیا ټیلري وچلوله بس بیا مې چې کله دا پن شروع کړو نو هغه هر څه بس لاړ بس په دې کې اړه مې مزدا جوړوم نو آرټ آرټسټ دا خو یو غټ پن دی پابلو پیکاسو غټ نوم دی ابل روز تېرو ورځو کښې ما یو انټرویو یو خور سره کړې وه د لاهور سره تعلق و هغه وایي چې مونږ ما په 50 لاکھ روپۍ باندې یو پینټینګ خرڅ کړی دی نو هغه دې ولې نه کوله چې دې طرف ته راغلې نو د هغې کښې زه غټ رکاوټ ما دپاره چې دی که نه دا تعلیم دی زما تعلیم نه شته دی دا تعلیم کسب وي او دا کار یې کولی که نه نو هغه اوس اعلی مقام کښې روان وي مختلف قسم سیزونه تاسو جوړ کړي دي خو یو دې پکې ګرنیټ جوړ کړی دی ډېر خطرناک نه دی نو ګرنیټ دې کښې ګرنیټ مې جوړ کړی دی دې کښې د اوان ګولۍ مې جوړ کړی داسې ډېر شینه ما جوړ کړی دي دا هغه وخت داسې و چې ما به ټیلري کوله او دا شینه ما جوړ کړ ځان سره دا خطرناک خطرناک او دا به ما سره پراته و بیا به هغه ټایم د انقلاب دور و هغه ټایم و نو ماشومان به را تلل کپړې مپړې به مې له ګنډلې بیا به مې چې ناپ ونیو نو زمونږ دا ځای چې دی دا خو روډ سیټ دی بیا به مې وړو ته وویل ماشومان وګوتې بیا ویل ماما دا څه شی دی دا څه شی دی نو بیا هغې کښې زما خپل سبق و بیا به ماشومان ته ویل بچیا دا په خړ رنګ کې تور رنګ کې سپین رنګ کې دا کو راته دې له به لاس نه وړی دا مشران ته ښې وایي نو په هغه وجه ما هغه تصویران جوړ کړي وو همې ځان سه ښه وي او ماشومان ته ښوده چې دا هر ځای کې له راځي دې ته به بس لاس نه لګوي بس دې باندې مشران خبره وایي ماشاءالله ماشاءالله ډېر زیات داد در کوه خو ما ویل که نه چې دا ګرنیټ مې خوښ نه شو دا ګولۍ چې کومه ده دا مې خوښه نه شوه خو چې تاسو په کوم ذهن باندې دا جوړ کړي دي هغه وخت 2008 کښې جنګ و او ظاهره خبره ده جنګ روان و نو هر ځای کښې به دا ګولۍ او داسې ځونه پراته وو تاسو وایي چې په دې کښې یو میسج دی ما خلکو ته یو میسج شو کاوه چې دا دسې ځونه به ګوتې نه وړی صحیح دلته یو ډولۍ پراته ده تاسو ته اورېدونکو زه ښیمه دا ډولۍ به زه راواخلم ډېره زبردست او دا یو پخوانی دور و که نه نن سبا خو هر څه بدل شوي دي خو پخوا باندې به چې واده و نو ناوې بیا په ډولۍ کښې را وړله او ډولۍ به یو څلورو کسانو به ډولۍ نیولې وه شاته به پسې ډزې هم کېدلې دا د غوږین ډزې به وې نو یو منظرکشي ده نو دیو ډولۍ هم جوړه کړې ده د ډولۍ په حوالې سره ته معلومات را کوي دا څنګه ذهن ته راغله چې یو ډولۍ جوړه کړو یا د دې به څه پس منظر و څه هغه راته وایي د ګاډو کار به نه خو زیات به پکې خچرې وي او چې خچرو نه وو نو بیا په اوږو به راخیستې وه که نه او شاته به پسې ډزې خطېر وره وو چمبې به پسې وال شولې وو او به دغه سیسټم و نو هغه ډولۍ چې وه نو ما چې را شه څوک نه پېژني نو اوس هم دا ډېر خلک نه پېژني ډېر پروګرامونه چې زه لاړ شم یاره ماما دا څه شی دا څه شی دی که نه نو تویم چې یاره دا ډولۍ ده نو ډېر خلک یې نه پېژني دا د پخواني دور ډولۍ ده ډېر سیزونه جوړ کړي دي دا د قائد اعظم مزار دی قائد اعظم مزار دا هم تقریبا په تاسو په څومره وخت کښې جوړ کړی دی دا یاره په دې بانان تقریبا داسې یو 50-60 ورځې لګېدلې اوس سپوز دا درنه څوک اخلي په 100 روپۍ به ورکوئ نو یاره دا خو چې کم هم وي که نه چې زما څوک غواړي چې 50,000 روپونه کمې نه ورکوم دا خو تاسو وګورئ مینار پاکستان دی او ډېر زیات ښکلی جوړ کړی دی ډېر زبردست دی ټریکټر جوړ کړی دی دا تاسو کتلی شئ ټریکټر دی که شاول دی جی ټریکټر دی خو یوازې دا تاسو وګورئ دا پکې بلیډ جوړ کړی دی یوه پکې هم جوړه کړې ده د دې ټریکټر چې کله ډرایور ناسي که نه د دې خوا ته شاته یو پرده وي یوه خطه شانته وي بالکل کمپلیټلي هو به هو همهغسې جوړ کړی دی او جیسې ماله خو اوسه نشته دی ماله اوسه نشته دی نه ماله اوسه نشته چې خو دې ډېر شی نه ماله ورته پاتې ده دا ټرالۍ پاتې ده خو دلته شی نه راته ګڼ شي بس بیا ته په بل طرف مې مخه شي دا پخوانی دور کوی دی اوس خو بس هغه ته لګېدلې په موټر او بجلو باندې اوبه را وباسي دا به تاوېدو نو ګوره دا بوکا را وباسي په دې کښې به یو ذات له کوی بل هم وایي صاحب هغه به ګول به تاوېدو ارټ ارټ په شانته نو هغه او دې کښې څه فرق دی نه یو خو هغه غوان باندې یاد هغه باندې وایي تاو ارټ دی که نه یو هغه هم دی ارټ والا او یو اوس هم په دې غریزه علاقو کښې شته دی
اگر اوس نوس پنی دا دغه ول ورکړي وغه تا وی بالکل غړ سرفي اول دا وغه بس به دویم نمبر رااله دا اول نمبر اول نمبر دا دین مخک دینه بل ایجاد نو بس یا بری پر رسای په لاس راخ کړه یا بری په دیشی غولا بیا خو ترخی چې وښو نو بیا بس ویلډونه میډونه رال نو بیا غا دا مخک اولنی ایک نمبر تا طبقه جن دا مخک نه دادا دا د دې فنکشن راته ووي دا به څنګه وبو به څنګه رښتلی لکه دا خو وی دی کنه دا مې چن دا مې چن په خو باندې با چې غنم خلکو کله وړکول کړم اوس خو ماشینونه دي یو پل د پاسي او یو پل دلته کوزي دا تاسو کتر شي دا کوزه پل دی دا ور دې پاسه پروت و دې کې به غنم ور واچل نیمانس کې او بیا به دا پل تاواو نو چې کله به دا پل تاویزور پاسانه پل نو یو بل سره به مکس کېدل نو کم غنم بچ بکیو هغه به وړکول د دې به ډیر خواږه وړه به و دا جرنده ګورو اوریدونکو کتونکو جرنده دا یو پخوانی او وسم سن زینو کې شته دی په ډیر زینو کې دا جرنده دا او دا په بو باندې چلیدله ډیر زت چې په کم ځای کې ډیر وبو به سالته بجرنده وا کنه نو وبو راتللې هغه جرنده تا او هغه به بیا تاویدله پاکی به وړکېدل ماشومان به مودراتله خلکو به پخرو باندې یا دانې وړلې بیا به په شا باندې پیټې وړل شپې به ورته هم کولې خو جرنده دا یو د پښتنو یو نه هېرېدونکی څیز دی د جرندې په حوالې سره ته خبرې وکړئ نو جرندې حوالې خو دا ښکاره حواله ده دا لکه دا د بار نه لښتی به راغلی و که نه جی دا بدل ترالی به داز چون دا جرند او پخته او داز په لوړ د او بوبو باندې باندې کتر به غندره په قار شي نو تیز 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 لاړ شي به دې کې د نن د ته سرخ لګیدلې خاجي زه ګول شي که څه پټي پټي پکې نه غت سرخ تاویږي ان لکین اغال ته به غوي او دلته ان زه وین دا پل تاویږي دا پل تاویږي هغه به وې دلته به دا پل تاویږي دلته به دانی خو دې به دا خوځيږي د دې خوځو سره د مده مدانې لګیدلې دې ترولېږي دلته مې د کیږي به دې خواجن ټوکرای یا شی به دې کو دې واغې ته به راچولې به بوجي تارته ولې دا پکې پیړی پراته دي دا کې او دا به کې ټوکر پراته او دا به کې سکلو وبو منګې دي خدا منګې دا ګلاس نه ګلاس دي بس هم دا قشینو نور وګوم سنه هم دا قشینو بو اسی تاسو خو ډیر د ماډرن وخت د جران نن جوړ کړي چې په چھت زبردست تا هغه ډیر چوپال بو یره دا ما چوپال خو زدم یو قسمه چوپال لیکنه کولاو دا یعنی دروازه مروازه لري خوځه په کراتلې به کې داسې به چې کمره به مو دروازه به به وو زه خو قسمونو چې شابه څنګه جوړه کړل کنه خو دا ما یو ځای کې لیدلې و او دغه دا معمولی لګه ماډرن دا او لګه ماډرن خو ما ذهن کې څه لګه لګه پرته و هغه ورن یې راو کنه نو هغه وجبانی دا به په دې شکل باندې ما جوړه کړل دا چوکاټی را دا لکه ورسې دی نو په بجلی به سیستم باندې هغه دا تخته وباسي او دا به چې کله غټ لرګی و نو په دوه کسه به نیولې وو داسې به راښکله دا هغه چوکاټېره ده تختې به پیستلې په دې به مثال په طور دا آرش وه یو سړی بدلته نیولې وه یو بدلته نیولې وه او داسې به دا کله غټ لرګی به هغه بهسې ودروو بیا به رودونو پهلک په دې به تختې ایستلې تختنه تخته لرګي وبديستو خدا دا د بوټو دوال لپاره و بوټي به وال غړغړ بوټي نه لکه نختر وب وغيرها وغيرها چرڅو نه غټی نه آرام شي دی وخم لاړ وس خو جنریټر و درا او وس چنسه راغلی دی نو دا هغه وخت پخواني اریوي دا شین پخواني دا اریمه جوړ کړی دی پخواني وخه وربشونه به چې دا شولې شي وربش شي دا غنه به دا پوسټه کې جوړاو دا غیر لپاره پېکو د پېکو ما شو ملګر واخله ماشوم به پیژنې کنه خدا داس شه دی دا بل کدا سی وچی داس به پرتا و دلته بدیر پاره لکه څنګه ځان سوار لنګ رای د کنه او جی دا څه شه به وغه ته به دانی ور واچول په دې باندې به خپې خو دی و دست به والا به به دا کېدلا مې دا کې دی با او هغه شولې خبره کوي شولې شو ور به شو ځاګونو به را پوسټ کې بيستو او هو پوسټ کې به تیستو ټیک شو ټیک شو ټیک شو ډیر خډر جب داس شه دی دا خاخې د لکه بچو او بل خاخې د شپېلې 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 کله به دغه وشو دا راشنه ده او بیا به هوا ته ناسو کټ به ودارته ولې او خو په سور توت یخته او چې کله به هوا رااله رامنډه کړل په دې باندې بیا دغه بوس بادول او دانی به یو تر کېدل دانی به پاتې کېدی او بوس پاتې تلا دا خاخې ده دا خاخې ده په دې باندې بیا کوله به چې په دې باندې بیا دانی اخیره کې چې اول ډیر مال به بدیستو چې کله به لګي پاک شونه غبه به بدیستلې او په دې خاخې به نور نور کم کم کارونه کېدل نو په دې خاخې به بوساړېم تړلې او کله بچی غوبل کېدو مالونه متاوید راته وېدا غته بچی لکه دانه توزی کنه هغه به تاړه ولړه ول پی دا سوار سیس دی
دا نسوار وډبې دی دا خوراته مخه وای دا دا په کوکنار به کارو شو په خو دور کې دې باندې بیا غوټه چې دغه کول او د سبب په والا دا پکې لغه دی کنه دا پکې هغه غاخونه دی کنه غاخونه پکې نو په دې باندې بیا غوټه کولا ولا غوټه به کولا ولا نو دغه به تر واته کنه پېمو دې نه مخ کې دی ودا یو وا تل به ورچلی وو هم دغه دا کوډنی به وا او ور به دغه سی بلې دو دې نه مخ کې دا باتې به کرسی شي وا دا مالوش بو مالوج به لاس کې به دغه کړی چې په پړه به جوړ کوو دا لږ سر به له بار لیږي کې راخاره کو نور به دې تیلو کې پروت وو او دا تیل برس دا به شړشم تیلو به دا غي په دویم نمبر به دا ډی ویراله دویم نمبر په سی به دار علی دا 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 دغه چې کم دی کنه دا دا کور دا داس شه دی سړه به دی کنه اوس د دې دا او دا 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 به ټیم غلې او کنه اوس پنوا دا غي دا خو اوس پنوا اوس پنوا به په دویم نمبر دار علی کنه اول خو خو به کوډونه استعمال وکنه به دویم نمبر چې دا اوس پنه په سلاله بس به بچی دا دا مو مو بتای دا کنه دا مو بتای دا سي دا خو تقریبا چې وسم زن اوسم ز شتري وسم دا یو د دې کې بده د غتلې او دا تیر ها بل ته جنو دې له به جنو دې خو شاته موټي د خوغه باغه کړي خاجي دې کې موټي و دا بده دلته به جغ ورکو واجغ تر کا دې خو په غویانو مخته نه نه غوان بدلته ولته جغو کنسل کړو ما دا جغم پرو دې دلته به جغ بده کې به ورکو دلته به سربان ورکو یو غوي بلته یو بدلته او دا غبه جن روان و دا بس جن ویندا شاته په سیده روانه و بده بس جن په سیده چا بچي وکړه بده بس لا سی خو دی ولکا دا یې ګیرو باندې به کته زور کا او ګیرو نو کومول او زیات اول به دې نه کوله خا او دلته به دا شین ورکړی و دې خپل نومونه زمانو شیر شوی خو دې بچی دان دا زمکه خاور به یو بل سر ته شیندله خدیبه د بلډ پشان بلډ پشان به دا کول یو سر بل سر ته شیندله او دې باندې به زور کا دې باندې به زور کا او لاس به بخو دیو پټه کلاک پوسټ اپ د بس پټه باندې بلاسي کو دو نور بغوان روانه کړي و بیا بستاول ته اول بم سکول کنه دا به کیسه شه دا په پال لري بس مکه شلول کنه خاجي جب دار ته و داس شه دی دا دا خو د سلګ ناشنا شاندي دا د خواني وخه د مال غخور ده لکه دا به مال یو مزه بدلته و یو بدلته و دا بل ته مخه مخ به جخت ترتلې و بلی به د سبلاسي خو دو او د سب روانه کړي و کم ځای به جوړو او کوم بولړو نو بولړ زبیا جوړ دي تړلو لکه څنګه چور سټیټر ډنډ جوړه انده غس ډنډه به دي جوړه سټیټر د بلډ شان کار بلډ شان کار به کو دا به په غویان په تړلو او او غویان په تړلو کنه دین یو مزه بدلته یو بدل دا بتلو ډایرک دغه ته دی جغت تلو او به دی به سی بلاست کی خو دی نور روانو بس بلډ شان کار به کو دی خدارته و دا پکې څه شیدې دا خو څه شي د څه شي دا ته زامبل و یا دا بچ کله اوس لکه مثال تور کم پټه او یا غریزه علاقه وا خړه علاقه وا کنه نوټراله مراله خو نه وی کنه نو په دې کې به غټه ور واچولي او یو کس بدانی ولا یو بدانی ولا او بدو کس به دې سنی ولا بس مغالی ته استر پولیتا پټه به دا پکاو دا غټو نه خالی بشنګار تر بد خالی به زیبدا استعمال وو او زامبیل وته وي او زامبیل وته وي خاجي خا دا دا هو منداړو دې کنه دا هو منداړو دې دی باندې به شوملې کول او دی باندې شوملې کول کال ته بر یو مزه وبنځه بدلته وو بدلته به میت کړتل وو به دا شهر به کوو کوزه وته کټې پرته وو دی به شوملې کول هاي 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 ها د دې سره دا دا خو سز بیټری بیټری کاری دا به خواني وو بیټری دا کوم خو به قسم قسم بیټری نه لیدې کې به تینه دوه سلونه به خواړه غټ سلونه غټ سلونه ربټ والا ا ربټ والا غټ سلونه به صاحب کوا چول او دا به چیرې استعمال ولا دا دا خو دا به خواني دوور بیټری دا خا دا خو دغه دی دا دې ته وای چاجو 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 په دې باندې به دانه پاکولې دانه بروا چولې به بداسس کولې او کانې او شګې او مرداري وغه به بیلول کنن دا دې به دانه پاکولې دې ته چاجو یو خدي ته چاجو خاجي ډېر سيزونه جوړ کړې شوې دي دې چې بل خپل خوځار ته جوړ کړی دا پانا دا او دا پانا دا په خواني وخت پانا دا بس دا ډېر خپتی شی او ډېر خشې او بس لاړه ختم شونه بس زمونږ د پښتونونو دا چې زمونږ کوم ثقافتي سيزونه دا په ختمي توځ روان دي زمونږ کوشش هم په دې ویډیو کې دا چې دا سيزونه مونږه محبوس کو کسي کم از کم شکل خو ځړی ته یاد کړه یاد خځه دا خو شامل ده کنه دا شامل ده او بالکل دا شامل ده دا به د سي معتبر سره بچکمو کنه هغه په سر کاوه او لکه اوس مثال ته ولرنه بس مونږ دغه کیو چې لکه مال ملک شو ملک سره بچی دی نو یا به چې ملک نه مو خلک متبر مشر د کری مشر و ناغه بچی نه شمله بسر کړي وو او بس خبر به کانی کرخوا خجی دې سره سره دا ببو زی دی کنه جی او دا ببو زی دی دا په خوا باندې بجلی نه نوي نو ځان ته خلکو سیلې وکوله او په خوا بجلی نه وي کنه بس دا ببو زی به استعمالول او لګي بو ځان ته به والو دا دا په کې غات په خوانی وخت دا ټوکیا ده
ولکه کوتری ماشینان راغلی اوس خو شي آسان شوي دي نو په دې باندې بیچ دینو غیا به په والا مال ته په وړه وړه کوله ټوکیا ده ټوکیا ده په خاني وخت په کې بدا شه دي وزر دي خانه مودات دوا ته په دې باندې باندې لیکل لیکل کول کنه په خاني وخت په کې غدا شه دي لیکل به کوله بل دا شه دي بجلیانه مجلیانه دا سیستم خو نه و کنه دا اسری دین دا بلکه دا سی به کولاو کړل دي به سکار ور ورته ول او دا به سی بند کړل سی به سی بند دا چې کولاو دا به بند کړل چې دا به کولاو دا نو دا اسری به نمرې هغه پر نمرې سو پر سکار به کې ولي شي ویني ختم شي ویني چې دا به سی کله سی بند کی نو بس بیا به سکار جو پاتې شي او دې به به ور مري او دا به کې څه شي دا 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 خو ته بندې دور پاره دی لکه نه دا خو زه عام سیمپل تلا دا په کم باندې بچ مخ کې وزن کې دو غنم بچ خلکو ورې بل کړه تریشلې به وکړي نو بس بیا په دې باندې وزن کې دا خو شرب دا سټینډ پسې تاسو ډیر پر جوړ کړی دی چې په دې باندې ولاړې کنه خو په دې کې به داسې مې چې داسې به پسې نه پړې به پکې بارا چړیو نو هغه خو لکه څه مثال ته ورامدا تل شو کنه په دې باندې به دې ته پړې بس دلته جریان دانی او د خواکانی یو کنه هغه به سنول نو په خپل باغ خته پورته کېدم دا خو یو خدمات زمکه تل جوړ کړی چیرې زمکه باندې پر زمکه پرته یو وس نیول پکې دا کانی پکې کیلو ګان دی کنه سیرونه دی دا پکې کیلو ګان دی دا اوس نه دی ور کیلو ګان دی بس سیرونه او خو باغ وخت کانی په خاني کانی دی کنه جی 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 خا دا خو د جې سب ډیر ځت سیزونه جوړ کړی دی کو په دې باندې مونږ خبرې کوو نو دا د یو ورځ خبره نه ده ډیر خو مونږ ته دغه چې کوم په خواني د پښتنو د ثقافت سره تړلې سيزونه دي سب یو سيز دي بیا به وایند تر دا تیرکمان دا تیرکمان دی کنه جی واو دا تیرکمان لکه په اردوونکو باندې ګورو خدا اردوونکو کترونکو تیرکمان دی خو باندې با په دې باندې جنگونه کېدل نن سبا خو ساينس دی جدید ټکنالوژي راغله ټینکونه دی او غیر شانته توپونه دی او میزایلز دی او راکټ دی او اټامک بمز دی خو دا څه جنو او ډیر پر خپل خلکو لکه څنګه نشانه بازی کې وکم څوک ټکنو کوي دا خپل خلکو دی لپاره او دې سره سره دای غشې دی صحیح ده کنه لیندې په شان څنګه بچ مونږه لیندې ته سره کاغو کنه په دغه څه طریقه باندې با دا غشې وار پپې کېدو دې په حق راځه معلومات راکې تیر کمان حواله سره دا تاسو کوم خبرو کړم دغه شی وګڼه دا کته سو ګورې کتونکو دا تور دا کنه په خوانې تور جوړ کړی دا غټه وو دا تور په کم باندې با چې جنگونه کېدل خو چې ډال وسنشتا نو ډال او خود په مسله دا کنه دا کومه مکه هم بل کنه بعد شین دې چې راځم ما نه لیدو په پاتې دي لکه دا وسو ما نه دې سم نه مې دلته چې زوینه ما او په هغه مقدار باندې چې د کڅنګ مې جاتور جوړ کړی دا څنګه هغه ډاله مسه جوړ کوم داسې نور و غیره وړ جنگی ډیر شي نه دی په خاني بالکل ډال خو کوه دې مې نه غلطه کنه زوم چې دا په کوچ سره اٹھا کې کنه سیمپل دا خدا ګلکاری دا ورځي دغه بده سي او پدې کې بده نیول د پاره سي زه وسې دا سړي سبد سور سره نو چې کړه بده تورې وار کړو کنه په ډال دې سي نیو په خپل طریقه باندې سي دې سي په کلا کور سي کنه نو آی تھنک چې تاسو سي جوړ کو خو خبره صحیح ده زه ما چې یو شی زه وینم او زه جوړ کوم سو بټه سو قصي بس څه مسله پکې نه جبه دا نه وي چې خلک چې دا پکې سي زه وینم مګند سم ماته اوس کې نه مار ډانډ سم نه جوړ کړه کنه صحیح ډیر معنی د کو چې مونږ ته وخت را کو او دغه سي جوړم خلکو باندې ولیدل هم وته خودل زمنګ هم دغه هڅه وا چې کوم د پښتنو ثقافتي سيزونه دي چې دا تاسو ته مونږ وخایو دستکاری څومره اهمیت لري څنګه چې ما په اول خبرو کې ویل کنه چې مشران به ویل چې هنر د کو د کندو په سر کې د وخو لرازي نو ډیر مننه کوله دیو او چې څومره دغه شانتا یوټیوبرز دي ویلاګرز دي جرنالیسټس دي خاص کر د پښتنو نو تاسو د پښتنو په ثقافت باندې کار وکړي د پښتنو په خوراکونو په خوانو باندې کار وکړي د پښتنو رسم و رواج په دې باندې کار وکړي چې زمنګ ډیر ځد بد تلې دي که په منګه په ګوګل باندې سرچ وکړم ته په پښتون ورکا بس ګړز ګړز ماشینان دا جنگونه دا سيزونه به تاسو تراړي ته با جوړ سرچ کا بس دغه سيزونه دا جنگ واخو دي دا به تاسو تراړي په با جوړ کې سیاحتي زینشتا کوه مور غر غبرچینا ناویډن سیری سر لکه زد بالا سيزونه
په دې باندې کار وکړي چې بیا کله خلک باجوړ سرچ کوي، کله پښتانه سرچ کوي، چې زمونږ ثقافت ورته راوړي، زمونږ کلچر ورته راوړي، نو بیا به زمونږ نوم ډېر بدتلی دی. او د دې لپاره به په شریکه باندې کار کوو. زمونږ هم دغه وړه شانته کې هڅه وه د یو بل پروګرام پورې شخالې ته ورکړه. اجازه ښه شپه، ښه ورځ، الله پامان.